Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Linear momentum. Linear momentum is denoted by P, and P is equal to mv. خو د هغې نه مخکې دا دوه ټکي رایوځای شوي دي، linear او momentum. د دې linear ټکي مطلب دی straight line. د momentum ټکي مطلب دی د quantity of motion. د دې ټاپک د نوم نه مطلب دا راووتو چې یو ماس یا یو باډي به او straight line به روانه، خو په روانه مطلب په موشن کې به. د دې ټاپک تعلق د موشن سره شو، د ریس سره به د تعلق ځکه نه چې د تعلق که تاسو وګورئ مومنټم مین د کوانټیټي آف موشن. که زه ډیفینیشن ته لاړ شم، د پروډکټ آف ماس اینڈ ویلاسټي از کالډ مومنټم. کله چې ماس او ویلاسټي د یو بل سره ضرب شي او د هغې نه چې کوم انسر راشي، هغې انسر ته څه ویلی کېږي؟ مومنټم. P is equal to mv. که زه یو اگزامپل راولم، که زمونږ سره ماس دی 4 کیلوګرام، ویلاسټي دا 6 میټر پر سیکنډ ایست، چونکې ویلاسټي دا د ده به میګنیچیوډ ومي، د ده به ډایرکشن ومي. د ویلاسټي میګنیچیوډ څوک دی؟ سپیډ، او دا شو ډایرکشن ایست. که زه د مومنټم معلوموم، نو ماس دی 4 کیلوګرام، ویلاسټي دا 6 میټر پر سیکنډ ایست، 4 6 are 24 یونټ پاتې شو کیلوګرام میټر پر سیکنډ او ډایرکشن ایست. د دې نه مطلب دا راووتو مونږ چې د ماس د سپیډ سره ضرب کو، انسر راغی 24، یونټ راغی کیلوګرام میټر پر سیکنډ، ډایرکشن ورسره راغی ایست. دویم سیکیوز پکې کلیر شو. د مومنټم یونټ شو کیلوګرام میټر پر سیکنډ، د ده ډایرکشن به ایست کم چې د ویلاسټي ډایرکشن و، نو د مومنټم ډایرکشن به د ویلاسټي په ډایرکشن کې. که ام سی کیوز راشي، if velocity is north body is moving north، د د مومنټم کم طرف ته شو؟ نارت. مخکې مونږ د د یو بل یونټ هم یوز کوو چې بار بار په ام سی کیوزو کې راځي، هغه دا دی. څنګه چې مونږ وی د فارموله د پی از اکول ټو ام وي، د ماس یونټ کیلوګرام او د ویلاسټي یونټ میټر پر سیکنډ او کیلوګرام میټر پر سیکنډ. خو که دې زه یو بل یونټ ته کنورټ کوم، نو ګورئ ورته، که زه دله په سیکنډ کې ملټیپلایډ کم او په سیکنډ باندې ډیوایډ کم، بالکل تاسو له میتھس ته دې خبرې اجازت درکوي 4. نو که څوک وایي زه دې 4 له په 3 ملټیپلایډ کوم، په 3 ډیوایډ کوم، هیڅ مسله دې نه جوړېږي. او د ده نه جوړېږي 4 3s are 12 ډیوایډ بای 3، او که ته بیا سالف کې واپس ته 4 جوړېږي. نو بالکل دا اجازت شته چې په یو ځای کې زموږ ضرورت وي په یو کوانټیټي کې ملټیپلایډ کولی هم شي او ډیوایډ کولی هم شي. یا دلته کې ما په یو یونټ کې ملټیپلایډ کو، په هغه یونټ مې ډیوایډ کو چې هغه سیکنډ دی، موږ ته پکې څه پیدا راووته؟ دا شو کیلوګرام میټر، لاندې او سیکنډ، او سیکنډ چې ضرب شي څه به شي؟ سیکنډ سکویر. نو څه ته جوړ شو؟ کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر، او خپل څوک پاتې شو؟ سیکنډ. او تاسو ته د پروني ټاپک مطابق کلیر و، دا کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر د چا یونټ دی؟ د فورس، او هغه د څه برابر دی؟ نیوټن. نو بل یونټ زموږ سره راغی نیوټن سیکنډ. نو بار بار یو ام سی کیوز راځي، د مونږ سره د مومنټم یا د لینیر مومنټم څه یونټ دی؟ نو ستا په ذهن کې خدام دی چې کیلوګرام میټر پر سیکنډ، خو بل څه یونټ دی؟ نیوټن سیکنډ. یو څو خبرې سیوایي زده کړئ د ده لپاره د ام سی کیوز د حده پورې. باډي ایټ ریسټ، کله چې یو باډي په ریسټ کې، نو مونږ وایو د ده مومنټم به زیرو وي، د ده مومنټم به څه زیرو وي. ولې؟ کله چې باډي په ریسټ کې شوه، د مومنټم فارموله ده پی از اکول ټو ام وي، نو د ده خو ماس نه دی زیرو، خو چې په ځای ولاړ د ویلاسټي څه شوه؟ زیرو. لیټ سپوز د ده ماس 2 دی، خو ویلاسټي ورسره زیرو شوه، 2 zeros are 0. نو باډي ایټ ریسټ هیو مومنټم از اکول ټو 0 کیلوګرام میټر پر سیکنډ یا نیوټن سیکنډ. مخکې د ام سی کیوز دپاره لږه خوا بوزم. د دې فارمولې مطابق momentum is directly proportional to mass when velocity is constant. که د دوه باډیز دي، د دواړه په سیم ویلاسټي روان دي، ویلاسټي سیم شوه، نو چې چا ماس سیوای د هغه به مومنټم سیوای. فار ایگزامپل، که څوک تاسو ته وایي چې 1 کیلوګرام او 2 کیلوګرام باډي دي، دواړه په سیم ویلاسټي روان دي، لکه فار ایگزامپل دیم روان دی په 5 میټر پر سیکنډ او دی هم ور روان دی په 5 میټر پر سیکنډ،
نو وګورئ د دواړو ویلاسټي سیم ده خو 1 کیلوګرام ماس کم دی او 2 کیلوګرام ماس سیوا دی نو مطلب څه شو تاسو ماته وایي د دبه مومنټم سیوا راځي کړه دبه سیوا راځي د مومنټم راځي 15 زار 5 د راځي 25 زار 10 نو مور ماس مور مومنټم لیس ماس دا ریزلټ شو مومنټم چاته ډایرکټلی په شرط په صحیح د دې ام سی کیوز په دې الفاظو راځي واورئ زمونږ سره الکترون پروټون نیوټرون دا په سیم ویلاسټي روان دي څوک الکترون پروټون نیوټرون having same velocity which one have less momentum which one have more momentum چې موږ ته دا پته په دې درې وانو کې د الکترون ماس چې دی دا د ټولو نه کم دی هو د پروټون ماس کم دی او د نیوټرون ماس د ټولو نه سیوا دی نو دا راته وایي د چا به د ټولو سیوا مومنټم نیوټرون او د چا به د ټولو نه کم مومنټم د الکترون دا خبره کلیر مخکې if velocity is constant mass increase 2 time as in this case mass increase 2 time نو چې mass increase 2 time نو momentum also increase 2 time دا خبره کلیر mass increase 3 time momentum increase 3 time مخکې د دې فارمولې مطابق P is equal to mv که زما mass constant دی د چا ریلیشن شو momentum او velocity بیا ودی سوای momentum is directly proportional to velocity څه مطلب ماسونه سیم دی خو چې چا velocity سیوای داغه به momentum سیوای simple mass is equal to constant momentum is directly proportional to velocity a body چې a body وی یو body د mass fix دی او هغه body level رو روانه وس تیز شو نو راته وای چې هغه body level رو روانه وا یل بدی سویم یو body د پځه ولاړه ده مومنټم یې څومره دی 0 هغه باډي ده وس روانه ده مومنټم به یې که به نه به یې به خو اوس داسې ویمه د ده ویلاسټي سیوا شي 2 ټایم وی چل به وشي مومنټم به سیوا شي 2 ټایم که د ویلاسټي سیوا شي 3 ټایم مومنټم به سیوا شي 3 ټایم البته داسې یو کیس پر راځي چې به زه ایکسپلین کوم په لا اف کنزرویشن اف مومنټم کې او به داسې سر که دې پکې کانسټنټ شي سو کانسټنټ شي مومنټم د دې دواړو به څه خبره دا به زه ان شاء الله په ډیټیل ایکسپلین کوم په لا اف کنزرویشن اف مومنټم صحیح